دا چې سندرې می خوږی دي زه سندرغاری خبرې خپل کړی ما سلامونه او احترامات قدرمنو بدال غتنزار دی بل پروگرام ډالۍ پلاس ستاسو په درنه خدمت کې حاضر ما سندرې او ټپې همغه پښتانه حسین مولودا هم د دوی یو کلچر دی نن با زه به تاسو باندې داسې یو سندره دونه سبق آموز دومره غی کې داسې یو ښایسته وینا پرته ده امید لرم چې تاسو ته خوښه شي راځئ دغه سندره راسره واورئ دولت بس یارانو بھائی اوس کبھی بل سفر جندی او خود گھر رہا تو کبا دو درو جندی زمونږ ویډیو چې تاسو غواړئ دا اسمه شهید په आवाज باندې یو خسته شنت کې سندره امید لرم چې ویډیو خوشی وي کو ویډیو خوشی وي د خپل ملګرو سره شیر کړئ که چېرې تاسو په یوټیوب باندې ګورئ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ دا راکې چې تاسو د نوې ویډیو لپاره والسلام